بسم الله الرحمن الرحیم وتعز من تشاء وتذل من تشاء. السلام علیکم دوستانو، زما نوم عبدالرزاق دی او تاسو ګورئ د خیبر پختونخوا مردان نه سنریز سولر انرژي. دوستانو همیشه الحمدلله ستاسو دعاګانو باندې مونږ یو ښه پروډکټ ستاسو دپاره روړی دی. کوم ملګرو ته چې د لیتیم بیټرو ضرورت دی یا ستاسو په ذهن کې چې کومه نقشه خلکو جوړه کړې ده چې 10 کاله چلېدو والا 15 کاله او 20 کاله چلېدو والا لیتیم بیټري. دوستانو دا ټولې خبرې دروغ دي. تاسو کتلی شئ نن الحمدلله مونږ سره لیتیم بیټرو کې کافي سټاک پروت دی. که چېرې زه تاسو ته ووایم چې څنګه تاسو ته خلک خبرې کوي او شنه باغونه درته ښیي، نو دا ټول دروغ دي. د دې مثال वो हाथी का दान खाने का और दिखाने का और. तो दोस्तों وجه پکې دا ده که تاسو چېرته یو ملټینیشن برانډ واغستو، یو ښه کوالټي مو واغسته، نو هغه چلېدو والا ده. یقینا چې 8 کاله به مو چلېږي، 10 کاله 15 کاله، ځکه چې عموما 15-16 کاله ښه بیټري چلېدو والی هغه هم که ستاسو د سولر انورټر یو بهترینی. نن سبا که تاسو د اوبو د بیټرو نه پریشانه یئ، نو دوستانو مونږ سره چې کوم پروډکټ دی دا مونږ پخپله تیارو. دا 3 او 4 کیلو واټ له بیټري ده. دا ستاسو موبایل سره کنیکټ کېدی شي. د موبایل په سکرین باندې پوره ډیټا تاسو ته راتلی شي. د دې پوره انفارمیشن زموږ سنریز سولر انرژي باندې چې کوم موږ ویډیوګانې جوړې کړي دي په هغې باندې تمام ډیټیل په اردو کې او په پښتو کې موجود دی. بارول لکه تاسو بیټري غواړئ، یو 2 پکې 3 پکې او ټوله شپه تاسو دې نه بیک اپ اخیستل غواړئ، نو موږ سره په بارول کې دا یو بهترینه بیټري د لیتیم ورسره شاته موږ سره یو بیټري پرته ده. دا 24 وولټ ده. دا تاسو 3 کیلو واټ 4 کیلو واټ ته هم لګولی شي. دا د کمپنۍ دی او بهترین دي. لکس پاور ټیک نن سبا یو ټرند روان دی، بهترین غټې وارنټۍ ورکوي، یو ښه پروډکټ ورکوي. عبدالقادر جیلاني پښتون دی، زموږ ملګری دی، د خیبر پختونخوا سره تعلق دی او ډېرې غټې دعوې کوي. خو د دعوو سره سره د دې د پروډکټ دا حقیقت دی چې د دعوې لایق دی. لکس پاور ټیک په پاکستان کې دومره بهترین یونټ او بیټري نه ده راغلې اوسه پورې څومره چې د دې پروډکټ نن سبا ډېر زیات کامیاب دی. ورسره موږ سره هو انرژي په نوم باندې دا یو ملټینیشن برانډ دی. تقریبا په 47 ملکونو کې د یورپ چلیږي او یو بهترین پروډکټ دی. دا ستاسو د سولر سیسټم لپاره 15 کیلو واټ یا 6 کیلو واټ یا 8 کیلو واټ لپاره دا بیټري تاسو لګولی شئ. او که یو 2-3 پکې وي نو ټوله شپه، او که تاسو په یو نیم ټن ایس هم چلوئ نو تقریبا 2.5-3 غنټې پورې تاسو له بیک اپ درکولی شي. په هغه ټایم کې چې کوم ټایم ستاسو سولر هم ختم شي، د شپې لوډ شیډینګ دی، وابډه نشته دی او تاسو په بیټرۍ باندې خپل یو نیم ټن ایسي چلوئ. ورسره موږ سره د ویسټ ووډ کمپنۍ بیټري ده. تقریبا 15 ملکونو کې د یورپ چلیږي. یو بهترین برانډ دی. 15 کنټینر الحمدلله دا موږ خرڅ کړي دي او اخل وایي چې د شیطان غوږونه دی کاڼي. تر اوسه پورې دی کې یو بیټرۍ کې الحمدلله داسې څه کمپلین نه دی راغلی چې موږ تاسو ته دا ووایو که موږ 100 بیټرۍ خرڅ کړي دي نو په 100 بیټرو کې یو 140 بیټرۍ واپس راشي. څه ناڅه مسلې پکې دا د وارنټۍ شی نه دي. مسلې پکې مسله حل هم شي، خلک یوم شي. خو ویسټ ووډ 1200 بیټرو کې الحمدلله اوسه پورې یو بیټري داسې نه راغلی او نن پکې الحمدلله 10 کنټینر 2 نمبر پاکستان ته راغلی چې دا به زموږ دارونه اخلي او بیا به موږ ته ویډیوګانې رالیږي. نو دوستانو کوشش وکړئ زموږ سنریز سولر انرژي دا تاسو زیات تر زیات دا تاسو سرچ کړئ. په دې باندې ټوټل انفارمیشن موږ تاسو له درکوو. په فیسبوک باندې زموږ پیج دی، په ټیک ټاک باندې دی، سنریز سولر دی، lithium.p کې دا زموږ چینل دی، په دې باندې دی زموږ یو بل چینل دی اکثر رانونومونه هېر شي. تاسو چې سنریز سولر سرچ کړئ تاسو ته به دا ټول انفارمیشن د لیتیم بیټرو کمپلیټ ملو شي. دې سره سره موږ سره د کیکسن کمپنۍ یو بیټري ده، یو بهترین برانډ دی، ملټینیشن برانډ دی. دا هم 5 کیلو واټ ده. د 4 بیټرو د اوبو نه ځان خلاص کړي. دا یو بیټري تاسو ولګوئ او که تاسو په یو 15 پکې چلوئ نو تقریبا 8 غنټو پورې به تاسو لا بغیر سولر بغیر وابډې دا تاسو لا بیک اپ درکړي. دا والمون ده، په دیواله سیده لګولی شي انورټر سره. ډېره ښکلې بیټري ده او قیمت یې 2,10,000 روپۍ دی. دوستانو دې سره د لونجي پاور په نوم باندې دا بیټري ده. دا هم زموږ یو ملګري ډیزاین کړی وی چونکې دا سټاک را روان دی. دا خو ډېرو ملګرو ته موږ لګولي 2,10,000 روپۍ قیمت یې دی. دا میګا پاور په نوم باندې دا 5 کیلو واټ بیټري ده او 6000 سایکل ده. د 6000 سایکل مطلب دا دی که تاسو چېرې روزانه دا بیټري خالي کړئ یو ډکی کوي نو دې نه یو سایکل ځي نو په 15 کالو کې 1825 سایکل تاسو د دې نه اخیستی شي. په دې کې 6,000 سایکل یې پرتې دي. یعنې دا تقریبا د 10-12-15 کالو پورې چلېدو والا بیټري ده. خو که چېرې ستاسو پروډکټ د یو ملټینیشن برانډ وي او ستاسو
انورټر سات درکو قسمت سات درکو ستاسو انورټر خراب نشو نو بیټري اسم نه کیږي کچره غلطۍ رااله نو بیا پکې د بیټري هیڅ قسمه کسور نشته د دې ټول دارو مدار ستاسو د یو صحیح کپنې په انورټر باندې دی نو د هرې کپنې انورټر هم خنه دی او د هرې کپنې لیتیم بیټري هم ټیک نه ده 280 امپیر مو سره د لکس پاور ټیک بیټري پروته ده قیمت 6,80,000 روپۍ دی که تاسو یو نیم ټن ایسي چلول غواړئ داسې علاقه کې چې هلته لوډ شیډینګ ډېر زیات دی نو هغه ځای دپاره تاسو دا یو بیټري ولګوئ 6 کیلو واټ 6 کیلو واټ یا 8 کیلو واټ تاسو سره کم از کم 12 یا 14 یا 14 سولرې پکار دي چې تاسو د ورځې ټول کور لوډ هم اوچت کی او تاسو بیټري ډکه شي او ټول شپه تاسو تقریبا د 9-10 بجو نه پس دی باندې یو نیم ټن ایسي چلوي ورسره 2-3 پکې یو فرج نو امید در به د ټول شپه به تاسو لا د دې بیټري نه بیک اپ ملو شي د 14 کیلو واټ د په دې باندې تاسو 7.5 کیلو واټ لوډ اچول شي د سره د لکس پاور مو سره یو بهترین یونټ دی دا راتلو والا دی 5 کیلو واټ دی د دې لاندې چې کومه دا بیټري لګېدلې ده نو دا 5 کیلو واټ بیټري ده د یو عام کور دپاره دا یو بهترین سلوشن دی که تاسو لوډ شیډینګ سی وای نو دې سره تاسو همدومره یو بوکس بل هم لګولی شي هغه به بیا 10 کیلو واټ بیټري شي او 5 کیلو واټ به دا یونټ شي دوستانو مونږ سره الحمدلله لیتیم بیټري خپل امپورټ دی دا ستاسو د ملګرو دعاګانې دي د 20 کالو نه په مارکیټ کې کار کوو او چې څومره وخت هم تیر شوی دی نو زیات هم زموږ وخت په لیتیم بیټرو کې تیر شوی دی سنریز سولر انرژي دا زموږ چینل دی دوستانو دا تاسو سرچ کړئ په دې باندې به تاسو ته ټوټل انفارمیشن ملو شي او د ایماندارۍ انفارمیشن به ملو شي او ستاسو دا پښتون ورور زه عبدالرازق دا تاسو ته حقیقت وینا کوم چې په پاکستان کې به تاسو اوسه پورې داسې چینل یو هم نه کتلی چې د شنه باغونو نه علاوه تاسو ته بل څه ښولی وي واحد د خیبر پښتونخوا نه سنریز سولر انرژي کار کوي دا زموږ داسې پلیټ فارم دی چې په دې باندې د لیتیم بیټرو ټوټل حقیقت مو خولی دی زما ټوټل ویډیوګانې په اردو کې دي ټوټه پوټه اردو په دې وجه باندې ویمه چې زموږ پښتانه وروڼه هم پرې پوه شي او زموږ چې څومره د پنجاب ملګري دي چې هغې هم پرې پوه شي دا زما دویمه ویډیو ده چې په پښتو کې جوړوم ډېرو ملګرو ریکویسټ کړی دی نو دوستانو کوشش مې دی چې په اردو کې خبرو وکړم نو زموږ پښتانه وروڼه پرې ضرور پوهېږي ورسره زموږ چې څونه ملګري دي ځکه چې نن سبا ټولو پښتنو الحمدلله اردو ورځي خو ویلو کې به تکلیف خو زموږ پنجاب والا چې څونه ملګري دي نو هغې غریبانانو کې ډېر ملګري داسې دي چې هغې د پښتو په لفظونو نه پوهېږي نو په دې وجه باندې زیات اردو ما ستاسو د وجې زده کړه چې څه ټوټه پوټه ویل او دونه بس رحمان بابا وي دونه بس دی چې په تاسو سېږي نه نو تاسو د پاره چې دا څومره زه کوشش کوم نو امید در به دی زما خبرو باندې به تاسو صحیح طریقې سره پوهیږئ کوم ملګري چې زموږ چینل ګوري دا تاسو ته زموږ یو ریکویسټ دی زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن هم پریس کړئ چې ستاسو کم ملګري لیتیم بیټري اخیستل غواړي یا سولر سیسټم لګول غواړي هغې دپاره به مو یو د ایماندارۍ مشوره ورکړو پیسې خو به هغې اسم لګوي په یو ښه پروډکټ باندې به ولګوي یو ملټینیشن برانډ باندې ولګوي ملټینیشن برانډ مطلب دا دی چې د یورپ کنټرۍ کې کم پروډکټ چلیږي هغه به تاسو ته سنریز سولر انرژي پلیټ فارم باندې دلته میلاویږي په دې کې به پرافټ کم وي دوستانو خو برکت به پکې څه وایي اخر کې تاسو نه زموږ دا یو ریکویسټ دی زموږ چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن پریس کړئ چې څومره ویډیوګانې موږ جوړو چې ستاسو په سکرین باندې بر وخت راځي ډېره مهرباني